السلام علیکم ډیر ګران کتونکو خوشاله او آباد اوسې چې کم ځای مې دی وخت کې تاسو مونږ کته شي چې ما سره زما دوګي او ډیر ښه یار ناشته د ستاروب محتاج نه دی د فیسبوک په پاڼه باندې تاسو اکثر سې کوئی خپل ګیلې معنی اکثر شیر کوي اگر سره دی او سو شعرونه و تزر ډاله کوم او بیا باغه او سو شعرونه وای زما یو مرګره غا ناصافي مشاعره کوي مونږه سمدستي مشاعره نو د ننني پروګرام صدر چې دی نو هغه خاطر یوسفزی دی خیر الزمان خپل نوم دی خو په خاطر یوسفزی باندې مشهور دی شعرونه وتر ډالای کوم چې تا کوم خدمت ته غاړه ایښې ده تا کوم خدمت ته غاړه ایښې ده نو ما د محبت ته غاړه ایښې ده ډیر ښه او مینه چې کوې شم هر څه کولی شم مینه چې کوې شم هر څه کولی شم ما هر مصیبت ته غاړه ایښې ده واه ډیر زړه ډیر مننه اوس خاطر طرف ته راځي چې هغه موږ ته سره ډالې کوي ډیر مننه خاکی جان اول حضور خاکی جان ډیر شکریا ادا کوم چې په دې کرونا ماحول کې په بازار کې راټینګ کړم او رااله مو سره و موږ نه کلی کې او ډمبې چې ګم نه سر راغلم ځکه چې دا زما ډیر ضرورت نږدې رور دی یار دی دوست دی اول یو سو د غزل یو سو شعرونه چې چاته یو او چاته بل کوي چاته یو او چاته بل کوي خدای دا خولي داسې سله کوي او اول ډیر په پریس کې اوسي اول ډیر په پریس کې اوسي رستو بیا ټوله مرزي خپل کوي او ویني په جیب کې چې پیسې در سره ویني په جیب کې چې پیسې در سره روز کې سلام بده زرزله کوي ډیر ورپسې یو غزل چې ارشاد ځان چرانه تا یار بیل کړه دی اور دی پزړگی زما بل کړه دی ځان چرانه تا یار بیل کړه دی اور دی پزړگی زما بل کړه دی یار ټولش پر ال خوب ناراضی یار ټولش پر ال خوب ناراضی او خدای خبر په ما دې څه چل کړه دی نه هیڅ خبر ته د خپل حسن نه خاکی جان نه خبر نه هیڅ خبر ته د خپل حسن نه او ځان پسې خاطر دې پاگل کړه ډیر ډیر مننه او ډیر مننه ډیر شکریا چې ارزه کې نو خپل ځان ته ډیر خیال ساتي د خپل گاونډیانو د خپل یارانو دوستانو ډیر خیال ساتي او زما ظلمو رونو ته دا خواست چې کورتا پاوړ نه شي راړې مزدوري نه شي کولې دوه روپۍ کورته نه شي راړې نو مور پلار لا غمونه مګورې مور پلار لا کارونه مګورې په مینه وخت تیر کوي په اخلاق وخت تیر کوي او د خپل ژوند نه ډیر مزي واخلې ډیره مهرباني ډیره شکریا تربیا د پاره والسلام